أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. نانی درس کی ان شاء اللہ العزیز سورۃ مائدہ پارہ نمبر 6 رکوع نمبر 7 آیات نمبر 49 50 دو آیات چې نو هغه به ویلې کېږي. وأن احكم بينهم بما أنزل الله. الله رب العزت خپل پیغمبر ته حکم کوي تاسو فیصله وکړئ د دوی په منځ کې چې نو په هغه حکم متعلق کم چې الله پاک تاسو ته نازل کړي یعنی قرآن متعلق. ولا تتبع اهواءهم او تابعداري مکو د دوی د خواهشاتو. واحذرهم دین چې نو محتاط اوسئ کا ای یفتنوک عن بعض ما انزل الله الیک آسنه چې دوی تاسو فتنه کې واچي د بعضې هغې حکم نه چې کوم الله رب العزت تاسو ته نازل کړی دی. تفسیر خازن چې دی نو هغه نقل کړی وي وایي چې نو حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه چې نو هغه قول دی چې حضور علیه الصلاة والسلام خواله د دغې یهودو نه یو څو کسان راللو. یو کعب بن اسید دغه شانتي عبدالله بن سریعه او شاس بن قیس دا د یهودو چې نو هغه علما د هغوی چې نو هغه مشران ول. څنګه چې مخکې مونږ دوه واقعې تېرې کړلې د هغه چې نو هغه مونږ وویلو ذکر مو د هغې وکړو. یو چې نو زنا متعلق وه او دویمه واقع چې نو هغه د قتل متعلق وه. نو دغه شانتې دوی چې نو هغه په دغې کې رالنو او حضور علیه الصلاة والسلام ته یې فرمایلو چې ګوره مونږ د یهودو چې نو هغه لوی لوی علما یو او زمونږ پسې دا یهود چې نو هغه راپسې دي. که چېرته مونږ ایمان راوړلو نو دا ټول یهود چې نو هغوی به په تاسو باندې ایمان راوړي ځکه دوی زمونږ د اتباع نه ماسوا چې نو هغه بله خبره دوی نه کوي. او مخکې مونږ ویلو چې دا ابن سریه عبدالله ابن سریه دا د فدق د ټولو نه لوی چې نو هغه عالم ولو. نو دوی چې نو حضور علیه الصلاة والسلام ته خو زمونږ یو شرط دی که تاسو زمونږ دغه شرط ومنلو نو مونږ به اله ایمان راوړو. نبی علیه الصلاة والسلام ته چې نو هغه فرمایل چې شرط زمونږ دا دی چې زمونږ یو فیصله ده مونږ به تاسو له هغه راوړو د خپل قوم سره. نو چې کله مونږ د خپل خلکو خپل قوم سره چې نو فیصله ده دا تاسو له راوړو نو تاسو به زمونږ د حق متعلق زمونږ د رای متعلق چې نو هغه به فیصله ورکوئ. نو که تاسو زمونږ د رای زمونږ په حق کې فیصله ورکړله نو مونږ به ایمان راوړو. چې مونږ ایمان راوړو نو زمونږ سره به ټول یهود چې دی نو هغه ایمان راوړي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل حاشا وکلا دا چېرته چې نو هغه هم نشي کېدی. حضور علیه الصلاة والسلام د حق قتل مطابق حق زنا مطابق هغه حکم وفرمیلو کم چې نو قرآن کې هم دی او د دې تورات او انجیل کې هم. قرآن کې اوس د هغې تلاوت چې دی نو هغه منسوخ دی خو دغه حکم اوس چې نو هغه هم برقرار دی. او د هغه دا دی چې کله شادي شده سړی او شادي شده ښځه چې دی نو هغه زنا وکړي نو د دې دپاره دواړه چې دی نو هغه رجم حکم دی. لاول د آیات ولو الشیخ والشیخوخة اذا زنیا فرجموهما البتة والله عزیز حکیم. در قرآن پاک چې نو هغه آیات ولو الشیخ والشیخوخة چې شیخ نه مراد چې نو شادي شده سړی والشیخوخة د هغې نه مراد چې دی نو شادي شده ښځه اذا زنیا کله چې د دواړو جنینو زنا وکړله فرجموهما
نو تاسو به دا دواړه چې دی نو هغه رجم کوي البته دا د دوی چې دی نو هغه لازمي حتمي حکم دی والله عزیز حکیم الله زبردست او د حکمت خاوند دی بیا د دغه نه وروسته د دې آیات تلاوت چې دی نو هغه منسوخ شولو حکم چې دی نو هغه برقرار دی نو دا قرآن هم حکم دی الله وایي چې نو بما انزل الله او دا د تورات او د انجیل کې هم چې نو هغه دغه حکم نو ځکه الله رب العزت وی ولا تتبع اهواءهم د دې د خواهشاتو پسې تاسو مور پسې کوي کدوې چې موږ به ایمان راوړو نو ایمان په دې خبرو باندې چې نو هغه د دې د خواهش متعلق دوی به سبب چې نو هغه بیا بل خواهش خبره بکېږي کدا زمونږ نه منې نو موږ واپس د ایمان نه ځو الله وینا هر وخت کې حکم چې نو هغه صرف یو د الله منئ د الله د حکم د الله د مرزه متعلق چې نو هغه چلےږي که څوک خوشاله جو ډېره خرادي شي که څوک نه خوشاله د دوی به خپل د څه ګناه به کړی چې د هغه ګناه په نحوست به الله پاک د دوی نه دغه ماده د نیکی یا د ایمان چې نو هغه به سلب کړي لکه څنګه چې مخکې بخپلم په دې آیات کې راځي نو الله وی وحذرهم ايفتنوک تاسو د دې نه محتاط اوسئ اسنه چې دوی چرته تاسو په فتنه کې وګرځي نو د الله پیغمبر څخه نو هغه نه خدا تصور نشي کېدی چې دوی بچ نه نو هغه د الله پیغمبر توګه کې ذکر الله پیغمبر ته خو برای راست وਹੀ چې نو هغه باور هر وخت راتله د الله پیغمبر تربیت خو چې نو هغه الله پاک په خپل کو الله ورته چې نو هغه وਹੀ را لګله امت ته خطاب دی چې د دې په خبرو باندې د دې په مکر د دې په چال باندې چې نو هغه چرته ونه چلےږي د دې نه نو هغه هر وخت ځان چې نو هغه محتاط ساتي ځان چې نو هغه د محتاط ساتي ان بعض ما انزل الله الیک فان تولوا فاعلم کدی مخواړی نو الله وی تاسو پوه شئ ان حضور علیه الصلوۃ والسلام ته پوه شئ انما يريد الله ان يصيبهم ببعض ذنوبهم الله چې نو هغه غواړي چې دوی له سزا ورکړي د دې د ځینو ګناهونو په وجه باندې نو گویا دا خبره د ذهن نه وباسل چې کله انسان ته د یو نیک عمل چې نو هغه توفیق میلاو نشولو د نه یو نیک عمل چې نو هغه مقاد اون کړنه نو دې سينو چې زما کار زما ضروري زما خطه زما بر یاداو بلکې دې په خپل چې نو هغه مازی باندې لکوټ شانت چې نو نظر وګورځي چې زمانه په دې مازی کې داسې کم ګناه شوی دی چې د هغه ګناه په وجه باندې الله جل جلاله زمانه د عبادت ماده چې نو هغه سلب کړله لکه څنګه چې موږ مخکې ویلو سورۃ ال عمران کې چې نو هغه ول الله وی انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا دې چې نو هغه خویدلی ول شیطان خویول څنګه د دینه مخکې چې نو هغه داسې ګناهونه شیول چې د هغه ګناهونو نه حسد چې نو هغه لا برقرار ولو د هغه نه حسد په جواب دي چې نو هغه خویدل نو دې وجنه هر وخت چې نو هغه ځان سره محاسبه ترمذی چې نو هغه جلد ثانی کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ قول ذکر کړي فرمای حاسبوا قبل ان تحاسبوا تاسو ځان سره محاسبه کوئ مراقبه چې نو هغه کوئ مخکې د دې نه چې تاسو سره نو هغه په روز اکبر د ورځ د قیامت چې نو حساب کیږي سار نه والا ماخامه پورې تاسو نو ثابت ورځ تیر کړه ماسختن کټ توخې لږ ساعت چې نو هغه مراقبه شه لږ ساعت سوچ او فکر وکړه نن د سار نه والا د دې ټیمه پورې چې نو هغه یا د بیگانه والا د دې ټیمه پورې چې نو ما د الله سوره حکمونه په زیر اورل سوره چې نو هغه مینات پروانی وکړه الله پیغمبر سیرت متعلق سوره میتون تیر کو سوره می چې نو هغه نافرمانی کی کتابداري کې تیر شوی د الله پاک شکر ادا کړه ځکه د الله قانون دی لئن شکرتم لازیدنکم او که نافرمانی کې تیر شوی نو بیا توبه استغفار وکړه چې آینده لپاره الله پاک چې نو هغه د تبیا سو کی توفیق د اعمال صالحه نصیب کی نو ځکه الله انما يريد الله ان يصيبهم ببعض ذنوبهم وان كثيرا من الناس لفاسقون الله ډېر د خلکو نه نو هغه سني فاسقان دي د دین اسلام د اطاعت د الله او د الله د رسول د اطاعت نه نو هغه خارج دي بهر دي افا حکم الجاهلیت یبغون الله وی آیت دي چې نو فیصله د جاهلیت نو هغه غواړي لکه څنګه چې دوی په خپل هم د جهالت چې نو هغه فیصله کړو د الله حکم چې نو هغه بالاتاق کې خودلو او خپل چې نو خود ساخته قانون چې نو هغه ځان له جوړ کو نو دوی وسوم هغه شانتي د جاهلیت هغه حکم غواړي ومن احسن من الله حکما د الله نه څوک چې نو هغه ښه فیصله والا ښه حکم والا چې نو هغه شته خو شرط ولسره لقوم یوقنون د هغه خلکو د پاره چې د هغوی په الله په ذات باندې یقین وي
نو چې کله الله په ذات باندې یقیني نو دی به د الله په هر فیصله او د الله په هر یو حکم چې نو هغه به د خوشاله د هغې ته په خوشحالۍ چې نو هغه به قبلی ځکه ته به دا پته چې زما په دې کې د دنیا هم خیر دی او زما په دې کې د آخرت چې نو هغه هم خیر دی. اگر که به ظاهرا یا په څه وجه باندې د عقل د کمی د وجې نه دنیاوي په طور باندې دی په هغې حکم کې د ځان ته خپل لږ نقصان چې نو هغه ولې نه ښکاري خو اصل دا چې نو هغه د کامیابۍ راز دی. لکه څنګه مشهور او معروف چې نو هغه قصه امام ترمذی هم نقل کړل امام مسلم صاحب هم تفاسیر هم ټول ذکر کړل کله چې سورۃ برات کې د حضرت نو هغه کعب رضی الله تعالی ابی ابن کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ هلال ابن امیہ مراره رضی الله تعالی عنہ د دې هغه توبه چې کله قبول شورال نو حضور علیه الصلوۃ والسلام ته نو هغه کعب بن مالک رضی الله تعالی عنہ وای د الله رسول د محض زما هغه رښتیاو مال چې نو هغه نجات راکړلو کچر تما رښتیا چې نو هغه نه ویلې نو موږ ته مشکل ده چې زموږ د توبه الله پاک په دې سخت حالت کې نو هغه قبول کړي. نو چې چا د الله په ذات باندې یقین د الله په فیصله د الله په حکم باندې یقیني نو دغه خلکو د پاره چې نه دی نو ځکه الله وی ومن احسن من الله حکما څوک د الله نه چې نو هغه خپل فیصله والا حکم ولشتي هغه کول شي لقوم خدا خلکو د پاره یقینون چې دی یقین لري الله دې زمونږ د الله په ذات او په آخرت باندې کامل یقین پیدا کړي. وان احکم او دا چې فیصله وکړه بینهم د دې په منځ کې بما په هغه انزل الله چې نازل کړي الله پاکو ولا تتبع او تابعداري مکوه اهواءهم د دې د خواهشاتو واحذرهم او محتاط اوسېږه د دې نه ای یفتنوک دا چې تا په فتنه کې ونه غورځئ ان بعضې ما د بعضې هغې حکمونو نه انزل الله چې نازل کړي دي الله پاک الیک ستاسو طرف ته دا ستاسو معنی موږ چې نو د جمع د ادبن کو الیک معنی چې نو هغه ستا راځي خدا حضور ته چې نو هغه خطاب نو اکثر موږ په دغه ځای کې ځکه ادبن ستاسو وایو. فإن تولوا پس کچری دی مخ واړولو فعلم نو پواشه انما یرید الله چې بېشک الله پاک غواړي ان یصیبهم چې سزا ورکړي دی ورسې دوی ته ببعض ذنوبهم په سبب د دې د ګناهونو د بعضې ګناهونو ځکه د ټولو ګناهونو سزا هغه به ورته په آخرت کې میلایږي. وان کثیرا او بېشکه ډېر من الناس لخلقنا لفاسقون فاسقان دي افا حکم الجاهلیت پس آیا فیصله د جاهلیت یبغون غواړي دوی ومن احسن او څوک د ډېر ښه من الله د الله نه حکمن په فیصله کولو کې لقوم د پاره د هغې قوم یوقنون چې یقین لري. وان احکم او دا چې فیصله وکړه بینهم د دې په منځ کې بما په هغه څه انزل الله چې نازل کړلو الله پاک ولا تتبعوا تابعداري مکوه اهواءهم د دوی د خواهشاتو واحذرهم محتاط اوسېږه د دې نه ان یفتنوک دا چېرته دوی ته په فتنه کې وانچوي ان بعضې ما د بعضې هغې حکمونو نه انزل الله چې نازل کړي دی الله پاک الیک ستاسو طرف ته. فإن تولوا پس بیا که چېرې دوی مخ واړوي فعلم نو پواشه انما یرید الله چې وس غواړي الله پاک اراده کړي الله پاک ان یصیبهم چې سزا ورکړي دوی ته ببعض ذنوبهم په سبب د ځینې ګناهونو د دوی وان کثیرا او بېشکه ډېر من الناس لخلقنا لفاسقون چې نو فاسقان دي افا حکم الجاهلیت پس آیا دوی چې نو هغه فیصله د جاهلیت یبغون غواړي ومن احسن او څوک ښه دی چې نو من الله د الله نه حکمن په فیصله کولو کې لقوم د هغې قوم دپاره یوقنون چې یقین لري.